چې دی یو کس زوی مړ شو او دی زوی دی یو جنۍ سره نکاح کړی وه خو لا میلاو شوی ورسره نه و صرف نکاح شوی یعنی یو هلک دی جنۍ سره نکاح وکړه لا دوی میلاو شوي نه دي یو بل سره او دا هلک مړ شو. سوال دا دی چې د دې هلک دا پلار د دې جنۍ سره اوس واده کولی شي وکړه ځکه چې وي زوی خو سره میلاو شوی نه دی. ها وي که زوی ورسره میلاو شوی بیا خو انګور واخو بیا واضح ده انګور همیشه حرام. الجواب یا د کدا خبره قانون دی قانون چې کله چا د یوې جنۍ سره د یوې ښځې سره نکاح وکړه نکاح که دی ورسره میلاو شوی دی او که نه کوروالې ورسره کړی دی او که نه دا په پلار باندې د همیشه دپاره حرام شوه د هلک په پلار باندې همیشه همیشه که دا هلک مړ شي که دی طلاقه کی او که هر څه کیږي خو دا جنۍ چې دی زوی پې نکاح تړلې ده دا د دې سخر دپاره د همیشه دپاره څه شوه حرام شو. یو پیر دی ټي وي باندې پروګرام روان و کې دي چې تاسو اورېدلې نو مې لاړم بیا بس پرې بیا مسله جوړېږي. هغه اوس یو کس دی چې مولانا نه دی غریب خو پټکې اچولی یو کته جی برجی پروګرامونه کراچی کې کوي ما ته چوي چې د پروګرامونو ډېرې پیسې دي د یو یو بیان یو لاک یو نیم لاک روپۍ دي چې پروګرام نشي. نو اوس هغه په ټي وي کې پروګرام دی او یو کس ته پوښتنه کوي چې اسې چې مولانا صاحب لکه اوس صحیح ده چې انګور حرامه ده خو که د زوی مړ شي نو بیا خو هغه رشته ختمه شوه نو بیا خو سره نکاح کیږي. نو هغه څوک چې دغه علي ده پروګرام کوي هغه شیه دی ښه کټاس فاسق فاجر دی خو هغه هم لږ دغه غونته کې شوي مولانا صاحب لکه بیا کیږي اخو نه او کیږي نو دې کې څه دي اخو هله بې حرامه و چې زوی و او دلته زوی څه شو مړ شو نو چې مړ شو نو کیسه ختمه شوه اوس ورسره پلار وي نکاح کولی شي. ګوره الله وي وحلائل ابنائکم الذین من اصلابکم هغه ښځې چې ستاسو د زامنو دي د هغه زامنو چې ستاسو د شاګانو نه پیدا دي شاګانو قید پکې ډېر مزیدار الله ولګو لکه اوس کې څوک ده وایي چې دته ما زوی ویلی دی داګه د لور سره داګه د خځې سره به نکاح کولی شي کړه د مړ شي طلاق کی کولی شي سره ولي زګه چې هغه د ملانه خو نه دی پیدا خپل ځوی خو نه دی کړه هغه سره کیږي. ها بلکې دا یو فائده یا د کې علما وی کل فرج حل للابن حرم على الاب ابدا هر عورت چې د زوی لپاره حلال شوی دی د دب پلار باندې د همیشه لپاره حرام شوی دی. سبحان الله څومره پاک دین دی او هر عورت چې د پلار دپاره حلال شوی دی هغه په زوی باندې همیشه دپاره حرام شوی دی. یو سړی به خو د مور دی نه مور خبره نه کوو ولې د پلار دویم دریم څلورم واده نه شي کولی شي که نه شي هلته هغه عورت د پلار دپاره حلال شو چې د پلار دپاره حلال شو نو زوی دپاره څه شو حرام شو وقتی طور همیشه دپاره. څومره پاک دین دی سبحان الله. لیکن سړی دی زنانه سره کوروالی کې او ذهن کې راشي چې دا زما د زوی ښځه پاتې شوې ده څومره پاک دین دی څومره ښایسته دین دی. او یو سړی دی یوې ښځې سره کوروالی کوي او ذهن ته دا خبر راشي چې دا یو وخت کې زما د پلار په نکاح کې وه نو سړی وایي چې مړ دي شم خو چې داسې ورځ رانه شي دا هغه اسلام دی د اسلام حسن دی او د اسلام ښایست دی الله دې موږ د مرګه پورې قایم او دایم لري دا په نورو مذهبونو کې نه میلاوي. ښه بله فایده راته ذکر کوم یو سړی دی د یو جنۍ سره نکاح وکړه میلاو شوی دی که ورسره نه دی میلاو شوی د ده په پلار باندې دا جنۍ څه شوه حرام شو صرف په دې پلار باندې نه بره چې څومره سلسله ده په ټولو حرام شو د دې هلک په نکاح حرامه ده ولې هغه هم پلار دی
د نیکه په نیکه او د هغه په پلار او داسې برزه چې څومره دي په دې ټولو باندې څه شو؟ حرام شو. جواب واضح شو.